د التوبې مبارکه سوره چې د قران عظیم شان هم سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده. یو سلو نه ویشت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. براءتم من الله ورسوله الى الذين عاهدتم من المشركين. د براءت اعلان د الله او د هغه پیغمبر له خوا هغو مشرکانو ته چې له هغو سره تاسې تړون کړی و. فسيحوا في الارض اربعة اشهر واعلموا انكم غير معجز الله وان الله مخزي الكافرين. نو تاسې د ځمکې پر سر څلور میاشتې نور وګرځئ او په دې پوه شئ چې تاسې د الله عاجزوونکي نه یاست او دا چې الله د حق د منکرانو رسوا کوونکی دی. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. د الله او د هغه رسول لوري د حج اکبر په ورځ د ټولو خلکو لپاره عمومي اطلاع ده چې الله او هم د هغه پیغمبر له مشرکانو نه بیزار دي. اوس که تاسې توبه وباسئ نو همدا ستاسې لپاره ښه ده او که مخ واړوئ نو ښه وپوهیږئ چې تاسې د الله بې وسي کوونکي نه یاست. او ای پیغمبره، منکرانو ته د سخت عذاب زیری واوروه پرته له هغو مشرکانو نه چې له هغو سره تاسې تړونونه کړي دي او هغوی د خپل تړون په سرته رسولو کې له تاسې سره څه نیمګړتیا نه ده کړې او نه یې ستاسې په خلاف د چا ملاتړ کړی دی. نو له داسې خلکو سره تاسې هم د تړون تر مودې پورې وفا وکړئ ځکه چې الله پرهیزګاران خوښوي. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. نو کله چې حرام میاشتې تیری شي نو مشرکان ووژنئ چیرته چې ومومئ او هغوی ونیسئ یو ایسار یې کړئ او په هر څارنځي کې د هغوی لپاره کینئ. نو که هغوی توبه وباسي او لمونځ قایم کړي او زکات ورکړي نو خوش یې کړئ. الله بخونکی او رحم کوونکی دی. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. او که مشرکانو نه کوم څوک په پناه غوښتلو تا ته راشي تر څو چې د الله کلام واوري نو هغه ته پناه ورکړه تر دې پورې چې د الله کلام واوري بیا هغه د هغه د امن تر ځایه ورسوه. دا د دې لپاره باید وشي چې دوی علم نه لري. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.